دوستانو دغه ټول دنیا خالق او رازق الله دې موږ دغه بنديان یو او کم خلق چې د الله تعالی بندگی کوي او د ګنون نه ځان ساتي هغه ته دوی نامونه ملاوي په دې دنیا باندې آرام او د سکون زندگی دی رہی او په آخرت کې بم د عیش او عشرت ژوند دی رہی الله تعالی او زموږ خوب نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې ور انسان هغه دی چې بل ته نفع ورکوي زموږ چې څومره وروڼه او دوستان د ګنونو په دلدل کې ډوب دي نو دا ذمواریانې الله تعالی غوره مت ځکه ویلی دی چې په خپله به د نیکۍ کارونه کوي او نور خلک به هم د نیکۍ کارونو ته راپځي دوستانو راځئ چې مونږ دا عهد وکړو چې زموږ په دې مالت کې څومره وروڼه بیګان په مانځه کې کمزوري دي چې هغې له په جرګه ورشو او دعوت ورکړو او د الله کور ته راوغواړو یو دواب وکړو د خیر کم زه تا ری بوتل بلیک لیبل او بشی حجی یو کلو پوڈر ران دی گوره او زه ایک لمبر مال ور کوم ایک لمبر دو لمبر مال خو دا غریبانانو دا پارا ده دغه شربت خان نه دی راغلی اخو جی د شپې نه تر اوسه پورې نه دی راغلی څه په ګډوډو سر دی یو دوا به وکړو یا پروردګاره ته به موږ عمل شي ښه دوستانو د لارې ښي طرف ته به ځو او خپل نظرونه به لاندې ساتو شربت خانه نجمی ته تا ته ځان څه جوړ کړی دی یو نه یو ورځ به دا نشه ته مړ کی مرګ په نه ته دې مړې چې زه دا ستا دې قاتل او ستر کومل لګلو کنه نو شراب مې څوړ کی مړې دا ته څه کوي
تاته مې په ګټو غنو باندې پښتو کو تیار راغله. مورا ته اوس کور ته لاړ شه او دا شراب پرېږده. د دې نه مخکې چې موږ څوک وویني ته دلته نه لاړ شه. خانه امیر صاحب راغلی ده دین په باره کې یو څو خبرې درکړي. الله تعالی په موږ ټول باندې احسان دی چې موږ ټول مسلمانان پیدا کړی او دا کلمه را نصیب کړی. لا اله الا الله محمد رسول الله. او موږ ټول مسلمانان لپاره کار ده چې دې کلمه باندې ژوند تیر کړي. دا په هر مسلمان باندې فرض دی. ٹھیک ده امیر صاحب اس زمانے سے ضروری کار دے بیا بس سر ملاو چھو نا تا مسکا تا دیر خراب چیز دے مسکتا دیر خراب چیز دے دا مسکا دا دیر خراب چیز دے امیر سے دا دوا پلا خبر دے وانا دا مسکا دا دیر خراب چیز دے فقط کس کی واقعی شراب خشه نه دی دا زمون په دین کې حرام دی راځي دوستان امیر صاحب بالکل ټیکوی شراب حرام دی بیا مونږ کو جواری حرام ده بیا مونږ کو
قتل حرام دے، سود حرام دے، گناہ دا، تو بیانن کو استغفر اللہ، توبہ توبہ، استغفر اللہ، توبہ مغفر. حرام دي ده زواني خواق قوب ناشي دربان دي ده تور تور زلفو ده يغسور دلان دي ده تور تور زلفو ده زلفو ده طول الدنيا خراب الله ده تشيخ ده خبر افسانے کاری دس دستور دے زمانے کاری نندیا جو خبر ہو رہا دارو تے اخرا یو گزا ہو گیا ماں نو پمال چاسا اخرى اے غرستر کے گاڑوڑے دا سروس دا نہ خرما آ دمر خبر مال نہ راضی روٹے اخرى یروشلم وران نک نو تیر شا بعد زہم داشنا دیش یادگارم واوا واوا یا سخو گواز دے یار پوڑری پوز نہ کو زمانم میرا باندے ما تا گرے پوڑری مو آیا جب پوڑری باندے ډیر سخ پکے گا ما آو بخنا غواړم مهربان خان ورا خان براته نه وې په دې مې ځړنه نه ده دا چی نو صدر ته وې تش مهربان خا مهربان ها دا جینې سو کو کوم یې نه دا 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 تاره چې دا روټه راوړا بس جنې و روډه کې خاوم او لاړا ته پیژن دا سوق داو د کوم ځای دا واځي هو جنې ورو اے ورو ما دې ځی کار دې کرا بیا راشي کرا ته پوس په دیو کم پورا پتا به ته واخلا ما آشنا زبستا ډیر احسان مند دی ما کدا کار دیو کو یار لالا جمبارا کوا پوڑری ام خود غرض او لالا چی نیم که بیا راغ لگا نا دو تپوس پتی ہو کم آپ وقا دیخا مولا گرا مکو ری زیاد تڑی شیوی ویزا یروسلیم وران نکنو تیرشا بابا مونږ ټول د بابا آدم اولاد یو ته یوې خور نه جوړ شوی یو خدا بازی خلک
ډیر ظالمان دی بابا دا دې څه پورې ویلو بچی دلته یو سړی دی بابا او هغه پوډرز کی هغه هم د چازوی کنه بابا بچی ګناه دې یوازې هغه خلکو نه ده چې کوم پوډر خرڅی بلکې ګناه دې هغه خلکو ده چې پوډرز کی د سو پیسو د خاطره یو رور ته بل رور ته وینو تګی شوی دی توبه توبه استغفر الله بچی ته دا خبره پرېږده ورشه یو پهلې چای پخېږه که دا سړ مې درد دی زلمی کوئی کڑے چی دا مسکا مسکا دا تسلس کی دیکھ سمجھا رہا دیکھ خمار دے مزہ دا مستی دا خود دیکھ زہر دی حرام دی تبعی دا آیا تو یو چسکی دا بارا دے گوٹ مارا نن زمان یو خبر پا کلو گو گنو آورا چی دا نن نپس با په دو خبرو کې یو خبر خپلې یا به ما اخلې او یا دا شراب نه او د موایا دا په څنګه ته هر کې واچو یا بس ما درته وویل اې دغه وایې دا زما یا یا تا نه بغیر زوم ژوند نه شم پاتې کېږي خو زما یو خبر اورا څه خبر شراب پریدم خو لګ لګ بس کما دغه جو ټول عمر شرابي په یو را شراب زړه مې خو دې شي یار بس ټیک شو اور په غزاله غا یا اوس خوشاله او مریشته یو خبر را یاد شو واه واه یار نن مې یو چې نه لیدلې و والله دا سړی را نه یو نه را قسم دې کړه درو وې دا غټي غټي سترګې دو دو د بارا اخ کوله مخ ګورو وزرا ته زما د وړ کوالې یاري او د ځن وړې جوړې ډېرې لیدلې ها خو ټیک ده خو دا نه څه پورې ما وې چې زما زی شربت خان او ستالو نجما اوس دوار ځوانان دي او زه غواړم چې دا غي دوارو ودونه وکړي دې کې ته تاسو څه خبره ده څنګه راواله او دولې یو څه ما ته پته و چې ګار برات نه کې وګړه مې وای چې دا واده ډېر پډنګ ګمانه نه وکم تو څومره غخکاری چې تا نشه پری خدا دا خو زما یار وید زما دوست هما نه خپه کیده هما شراب پری اوزا اوهو خپه کیگ اما مالی ستا او داغ دوار دو وجنه ما شراب پری خیری او اختیار نمی یو کارو شو سا ما خپل دوست سره یو شرط لگو لیده شرط؟ دسه شرط؟ آقا وی چه زما مینه خیسته دا او ما ورتویشی نه زما مینه اسی نه چرتا ته شرطو بیلی څه مطلب مطلب دا چې هر چا تخ پله ماشوکا کلی او خخ کاریگی شرط و نه زګه ټما زګه چې ته ډیر خسته یې واخ واخ سر ګل ورکه نشه چې وځي سل روپیا ہونا سبا سرگٹ ہم نے کی گی مطا سو مونگ لدہ کرنے سے چا مار رکھو تجھے چر تا گندی جو پا مونگا باندے اس کے یا لکا میرا باندے بیوری چیڑ لے رے سب پا مصیبتو نو باندے مونگا سلگن پیدا کو او چی دل دراشو تو دارا تا خبر سیوا کئی یا لکا ہر سکا وا بے
مهربان خان به نه چیړي ګوره خان به راته نه نه به بیا راته خان کنې دا زړه مې نه دی دا مې په پړخ باندې چوي ګورې وای چرته لاړ نه په کور کې شته نه په حجره کې شته تا خیر چرته تللی دی بخیر بخیر کینا یا رشان هغه چې نه خوست په خیالونو کې برازي یا پاکې لیوانه کړم مړا یا چې په څه طریقه مې کنه زاخې سره ملاوي در غواړم یا راځه شو چرته هغه پورې لیدا ها راځه ګوره وزیر خان وروره څوک چې مړو ژوندۍ د پات نبی پات په طریقو باندې نه کوي نو هغه ټول عمر په تکلیف کې وي څوک ما امیر صاحب دا لور مې واده دی خو زما خو وس هم نشته ملک د پښتو دی څه نه څه کول خو به په کار وي کنه کنې بیا به دا کلي خلک راپورې خاندي د خوږ نبي طریقې ماتېږي نه چوجړل او نه سو خپه شول او د شیطان طریقې اگر چې ګرانې م دي او بیا م موږ پلول اسان ګڼو زه به کوشش کوم امیر صاحب چې د خپلې لور واده به د خوږ پیغمبر په طریقه کوم الله دیو کی الله دی ټول دنیا تا بلے کہہ جائے آج دا واخلا کینے کینے چې د خاپیرو سیل در باندې وکم منګ دلته د خاپیرو سیل نه نیو راغلی مې تاسو دلته تل نه راغلی تاسو زمونږ ډیر ضروری کار دی نو د سر مسخان دی زه به دی وجره ته کوته مو مکان نه غارښتیا نو خبره مې وره د پلار زبا دی یو چې په دې پودرو کې ملاوت نه کوي ګوره زمونږ ټوله باډیا نه خراب کړې یار او کنه دی کوم وخت رېمبو ها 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 دا زما د یار یو جنې خو خدا هغه ته پیژنې په دې کې بدر تاسو نه پاتې راشم د پودرې ضرورې ما خو دا خزو کار نه کوم خپه شو اشنا ګوره وروره زه زړه نه مجبور یم خو دا هغه جینۍ نه بغیر جد ګران دی یاره ګوره وروره د ښځې ذات نه به ځان ساتی ښځه دوکه د فریب دی مکر دی او د ادم د ګسې پختۍ نه پیدا شوې ښځه هم د ادم د ټولو نه غټه دښمنه وه دا ته څه وایې مړه ګوره زه ټیک وایم ادم د جنت نه چا ویستې وم لومبه قتل نه چا په سر باندې چوي او په دې کائنات کې د ټول نه غټه فتنه هغه خزه ده او د
خزي ذات نبا ځان ساتي خوش به کنه رورا ها دته نظم او دا فروټ مال راوړې دي کنه ها وا تعالی برو السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم یار شربت خان دا سوش زغم مکوا لازم ګوجری ترازی دنه تاسو کار سما ده څه شي زوس شربت خانا اوس خو ته خوشاله کنا ولی ته خفه یې سو او ستا ما سره مینه نشته بس زوم چرته زی زما پلار ته ورزم چې زما هو ستا رشته ختمه کی شربت خانا ما خو تا سره ټوکی کولی زه خو تا سره ډیر مینه کوم نجمی اوس مې یو بل ارمان پسره دی کم یو ارمان د خپل یار د وېد وسد او د سره وټړ پر دې غمونه پریګدا او خپل سره غموګه ونه ونه هغه پر دې نه دی هغه زما د زړه سر دی د زړه سر ګاډه دن ورن نو وځي دلته پکې چرته پارک ته پارا زه پریدو دا پکې کمرې شو دلته پکې دا په هغه ځای هغه په چې پکې را بهيږي هغه په من کوم لاله وتا وای که کم پول ورتا وای هغه په پکې میرا بانا مله تا بل ورځ موږ ناسي خپا شو یار خان زمون په مغو کې سپاتې دي زمون چې کم مغو هغه ټول نو پاوډر رو ختم کړی دي او بیا پاتې مې د خزو خبرې دا کور باندې ډېر زیاتې بدل لګي ډېر غټه منصوبه مې جوړه کړې ده ته وګوره کنه زه ته دا خبرې پرې ده د اتوا کور زما واده دی ورته به خامخا راځي نو خو به درنم دا خو به خلکو نه د شرابو پروګرامونه پکې ډېر زیات کړي ډېر مالا به پکې پوډر راوغواړي اسپیشل پوډر کې به مړه پټ کما هغه زما نه چې مال خدای هغه به راوغواړي عالم مړه پوډر ډېر او هو دا دې چلو کو خان ټول بلډینګ دې خراب کو کنه ګورا الحمدلله چې ستاسو لوګ وادو شو او د خو مبي صلی الله علیه و علیه وسلم یو سنت دی شو امیر صاحب یې قرضدار شو دوستا د قرضدار جنابې نه خو مبي صلی الله علیه و علیه وسلم انکار کړی بیا سو کوم امیر صاحب الله تعالی دین اسلام د انسان د فطرت مطابق باندې جوړ کړی او موږ غیر فطری طریقې اختیار کړی دغه قوم پریشان یو بے آرام یو په تکلیف کې تاسو ټیکو ویلو امیر صاحب دوا وکي چوخته مې د قرض نه خلاص وسم وخت دا الله کو نو منا او د خو نبی
صلى الله عليه وآله وسلم لا اختيار کا اللہ بے تکلیفون آسان کی یا اللہ تر دمون پا حال باندے رہے موکے او دا غیر و طریقے دمون دا جون نو باسے آمین سوم آمین خوشو زنانه ده کور کینی تاسو ته چا ده مجبورې نه څه خبرې پیسې درسره نیم مونږ به درکړو اله کانو وله تاسو شرم نه درځي چې په کوڅو کې ولاړ یو پردو تور سره توازونه کوي دی روښه ځای ځای دې دې زه کوم څه ورو بيبي نن سبا دا زمانہ به اعتبار ده ځان سره څو ګرځوا که څوک وي زه به داسې په لار کې څو کې आवाज ګرځېږم او پردو سره برا پسې आवाजونه کوي ولی ستای څو کوم نشته شته دې یو ورو نشته دې آغا زان سر اگر زواکا نا آغا پودری دی پودرس کی خبر ہو نا چر تر آن شوی آت زمان آجی اجری تزمان آغا روٹے کڑی دا نن سما تا دیدن بغیر لاری روان شوی ولی ولی ما خوستا دیدن پودو کڑیو تو خوز ما شمائی ازستا پتن د تا چرته فکر نشم چې کی سره خلک په وخت کوته راځه اغه نن می بابا را روان دي مونږ یو ځای روټه خورو ډیر ښه ده خیر خدای کنه مهربان دا جنیتا پوست دیو کن جنای پا بم بانده والا ستاقا دوست نده آقا شربت خانه آوا زمان آجی پی شراب پوست کل او ارزای دی پشه واره که وگتل بس کسر بس خانه یا تو را با بیا کهو نا بس با که جاتا رو بس بس بیا کهو شربت ها آخو ما سرم آده کنیم چیز با بیا شراب نسکم تا خو ما سره وعده کړو چې بیا به زه جواری نه کوم وای دا زما
ما په اجره کې څوک په اوچته واس خبر نشي کولی، نو ته څوک یې؟ حاجی صاحب، هغه رحمان بابا څخه فرمایلی دي چې د مکې په بزرګۍ کې هیڅ شک نشته، ولې خر به حاجي نشي په طواف؟ ای خو حاجي، خدا کارونه نه چاکې، ستاسو خو دیا جان خو دا جان نوم بدنام کړی. خیر، تا ته هم ګناه نشته، جواره او پودر او د سود په پیسو چې څوک کژونه کوي هم ستا په شان وي. هغه نشه د نن نه پس مې نه ته دوستې او نه د دوستیم. ستا یاری ته مې شلکه د سلام دی. داستر کی ویش نا کہ نو اللہ کرانے دی جلے نا جون دے تلے وے پیسے را کا کنی وش نم دی را کا پیسے ماں سر پیسے کم دی تے دی جون نا خوزا ماں مر خدے مرا میں کا پیسے نشتا دسے دی حسیویچی پیسی نشتا داسی دی را تالا چی چالا ورکی نو رزی او نشپی براکه دا پیسی دا خورابان دو کاندار کرزا دا بیا برا لکر سو دام دا راکی براکا برینا دا خدا دو کاندار پیسی راکا در تبین راکا یا اللہ وارسته تو چی خپلا نشو کو جانم پدی آخر پس دی اکلل آخر سمادا سے خطا کرنے وان سملتا سارا جفا کرنے وان جام جام رولا بول کیسا بغند رولا جام جام رولا شربت خانه تا بیا شراب سکلی دی چه سو که ما تا پوست کرو زستا خزه ما خزه خاورف چه برخا پیورا کی چه زده تانه تا پوست نکوم نه سوک بده نکی دا ساده راتلو وقت کورتا ساده راتلو وقت کورتا شربت خانا نن بد دا فیصلہ خام خاکے پدی دو شزونی کے با یو خام خاک لی تب یا شراب اخلی او یا ماں Oh, shut up! Shut up!
شراب حرام دی، شراب گناہ دا، تباہی دا. گنی نسو تو ہماری طلاق رکھے مالے بھی طلاق رکھے تو وادي وريدل من تاز بيتاتا سواي
بالکل می اورید بالکل می اورید او وزیرا لن نپس پزتا او درو رانو تیزی پس تالا کور جوڑو جماعت بپی جوڑو ستیر گنانگارے ستیر گنانگارے یا اللہ ماما یا اللہ زمانے تو پوئے یا اللہ ماما وزیرا زما یو خری وضعیت واورا چتو درته او خست اف جمعه جوړه چتو دې کې بیا خلق منځونه کوي او ماشومان پکې د دین او د اسلام سبقونه وایي سبق سرمسانا تا بیا سی چل شره دے چی تا کور دی دا سی گڑوٹ کنے دے چی مالا پیسے نہ را کے نو زا خوب ہم دا قاسے کو ما ولی چی زا خاندانی پور رہی ما رضای چر کے او دا جمعات نا سپلے نشم پٹو ولی او مالا پیسے را کے کنی دا کور دا تا پریتا ما دا کور لسه کړی دی زه خو یم چې دا کور تا په خوا پرې خې وې ګوره یو سلګون راکا چې ځان په د عزیز سر ځای ته ورسو او یو پونه په واخله ما یا به دې کور ته نه راځي چې په دې سل روپو ته خلاصې کوم کنه دا واخله یو بل راکا دا خوري دی بس دا کړی دی دا دکاندار تر زه راغی لور دې خمنه راته ما کوم یا به می پدې کور کې پستر کو باندې مینه نه چرته پټه ران بلانا سم وتی څه خبره یا ما خبره ده ته وکم څه خبره از یې خبره چې زه مړ شم ما کنه ته کو پټه را زیات خوشاله پیمانه وای چې ځاړې برابر بس یو کنه خوشاله وکړه مطلب دا ته څنګه خبرې کې پیاندی خو درونو په مرګ ځاړي اغه زکه خورې چې ما خو تعالی هیڅ خوشحالي کړم ته شي وخت او غمونه مې درته زلاله یا الله تا هغه خلک ته باور برباد کی سوچي شراب او پودر خرسي او پردي پچی تبا کوي خدای پاکه ته کورو نوران کی خدای پاک تیم داسی پاکا مارو لکا سنگی چی سمار اور پاکا مارا ولی دے بابا ما خدا سے اس گناہ نہ وکڑی بابا دا سے اس گناہ نہ وکڑی بابا